أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله صدق الله العظيم. سورة الانفطار مكية وهي 19 آية. سورة الانفطار مكي سورة نورلس آيات نبي دا قیامت حال پکے بیانی گی. اذا السماء انفطرت پکم وقت کی اسمان بسیری شی واذا الكواكب انتثرت او پکم وقت کی ستوری بتار پتار کریشی نظم پیو تار کے دانے پیلل مرغلرے پیلل نا نظم دے او چے دا غتار اشلی گی نو دا دانے خورے وریش نو دیتا نصر وی نظم او نثر نو نظم پیلل شوے او نثر خوری وری نو دا ستوری سپومین ور دا اللہ دا قدرت دا نظام پا مزی کے پیللی دی نو دا قیامت پر از دا غد مزی با اوش لیگی او دا ستوری با خوارا وارا تار پتار شی انتفرت خوارا وارا بشی تار پتار بشی. اذا السماء انفطرت فکم وقت چی اسمان بسیری شی ٹوٹے ٹوٹے بشی و اذا الكواكب انتثرت او فکم وقت چی ستوری بخوار وارشی تار پتار بشی و اذا البحار فجرت او فکم وقت چی سمندرنا فجرت لمبا بکلیشی دا دنیا ٹول سمندرونا دا با یو بل سرا یو زیشی
فجرت یو بل سره به ګډ وډ کړی شي. که خواږه دریابونه دي او که تراخه وي نو دا به یو بل سره ور ګډ کړی شي. موجوده وخت کې د الله د قدرت یوه پرده د دوی تر منځه ده، ګډیږي نه، خو دغه پرده به ترې د منځه لرې کړی شي. وَإِذَا الْبِحَارُ او پا کم وقت که چه در یابون فجرت یو بل سر گڑ بکلی شی نو دا طول در یابون چه یو بل سر گڑ شی نو پا دے بانده با او رو لگی او بس وزیگی لمبا بکلی شی. وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ پا کم وقت کے چید قبرون ندا مری برا باہر کریشی بعثرت راپورت بکریشی. وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ خبردار بشی ہر یو نفس ما پا اغسو قدمت چلوان دیلی گلی دی وَأَخَّرَتْ او سیر رست پریخی دی دے ٹولو نہ بہر یو نفس خبر شی آسمان بسیری شی ستوری بیو بل سر خوار واری شی دریابون بیوزے شی دا قبرون نہ بمڑی را پورت شی نہ دغ وقت کے ہر انسان پوئے بشی کہ سی لے گلی دلوان دے سی پریخی دی رستو اڑوان دے لے گل نہ مراد سری اگر نیک عملونه چې دکړی دی او رست پری خودل نمراد داری چې دا عمل نده کری ترک عمل نو دا قیامت پرز بانده هر بنده با پویشی چې نیک او بدی سس کری دی او نیکی یا بدی سس پریخی دی ما قدمت سی کری دی نیک دیو که بدی سی کری دی او آخرت او کم کمی پریخی دی نیک دی یا که بد دی اگه پریخی دی. او دا معنیم کی دی شی که روان دی لیگلی دی دا دینا مراد اعمال دی چه پخپل اکڑی دی کم اعمال پخپل اکڑی دی نو دا قدمت روان دی لیگلی دی که نیک دی او که بد دی اخرت پریخی دی دا دینا مراد دادی چه پا خپل خوی ندی کردی خو پا دنیا کی یو طریقہ روانه کردی و پا غیبان دی خلق و عمل کو نو که نیک کاری کردی نو دا سا دا در پارا دا ثواب یو سلسله دا جاری دا که بد کاری کردی نو دا بده یو روانگی کردی دا بد کار شروع دی رست پی کار خلق کردی نو کچا دا نیکی کارونا پریخی پاگی خلق عملونا کئی نو دا دے مر انسان عملنامہ کی با نیکی لیکلی شی او کچا دا بدے کار یو طریقہ پریخی وی نو دے خو مر دے خود دا دا مرگ نرست چی پدغی بدے سوک عمل کئی ناغب دا عملنامہ کی لیکلی شی نو قدمت و اخرت کم کارونا پخپل کری دن دا قدمت کرانل او کم کارونا کدا نیکی دیو کدا بدے دی رستے یو طریقہ خلق تا پریخ دا نو دا اخرت کی راضی. نو دا نیکے کارونا دا نیکے طریقے پریخودل دا ثواب کار دے. اس پا جن کے دا سے کار مکوا جستا دا مرگ نا رستو دا غی عذاب تا تا ملاوی گی. رستو گو ربیا وارثان ستا د نیکه انتظام نه کوي چې تا وته بدل لار پریښې د هغوی بدل لار کې روان وي. نو دې انسان ته به ښکاره کړی شي علمت نفس خبردار به شي نفس ما قدمت و اخرت چې سیر وړاندې لېږلي سیر رسته پریښي. ینبأ الانسان یومئذ بما قدم و اخر دا مضمون دے آیات کے عمر آغے لے
خبر باور کیشی انسان تا پا دغی رد بما قدم و اخرا چه سیروان دی لیگلی چه رست لیگلی رست پریخی دی. علمت نفس ما قدمت و اخرت خبردار بشی اریو نفس ما قدمت چه سیروان دی لیگلی دی و اخرت او سی رست پریخو دی دی. یا ایوها الانسانو ما غرك بربك الكريم اے انسانا اے غافل انسانا ما غرك بربك الكريم صدو ککڑلے پخپل ربانے چغ کریم و عزت والا دے دا غرب خو کریم دے حق دار دا دے چت دا غڑے طاعت تابع داریو کی نتلقل جہالت و بے وقفتیا دا وجنا دا اللہ پا صبر باندے دو کشلے نافرمانی دے اکرلا دا اللہ دا غسین اویرے گا دو ککے گا ما کہ اللہ غفور و رحیم دے اللہ قہار و جبار ہم دے یو صفت تا گورن و بل صفت تا ہم اگورا ما غرك بربك الكريم دا انسان پیدائش ذکر شو داغی مرحلے ذکر شوی کہ اللہ پا دے دے طریقو انسان پیدا کرے دے نو دا دے صفتنو تقاضا داوا کہ انسان پخپل پیدائش بانے سوچ فکر کی دا اللہ مہربانو تا اگوری پا اللہ ایمان روڑی دا اللہ پر رسولان و ایمان روڑی ضربر خلاف ورزی انکی خو انسان غافل نو اللہ پاک پا دے دے کی یو رٹن کئی سوال کئی کہ انسان تقبل ابتدا و انتہا حالات و توگورا دا دے باوجود کم یوشی غافل کرلے کم پا دوکا کی واچولے پس وجبان لے نافرمانی دی شورو کرلا استاد پیدائش ذکر اللہ کی خلقك فسواك اللہ تو پیدا کر لے خلقك تے پیدا کر لے الذي خلقك اغا اللہ چتے پیدا کر لے فسواك نو تے برابر کر لے فعدلك نو دیر خے برابر کر لے فی ای صورت ما شاء رکبك پا کمیو شکل کے چی اللہ اغسطل تے مرکب کرلے پیدا اکرلے اللذی خلق کا اگا اللہ چی تے پیدا کرلے ستا بدن جوڑ کر بدن دلٹک کر فسوا کا نو تے برابر کرلے ستا بدن ٹک کر خوی خصلت دل برابر کف عدل کا ستا پیوندنے پا اعتدال سر جوڑ کل اندامنے پا اعتدال در لجوڑ کل نستا پیدائش کے اللہ دیر تناسب نکار غشت دے نتول پکار نرازے فی ای صورت ما شاء رکبک پا کمیو شکل کے چ اللہ اغسطل نو تے مرکب کرے دا ٹولنے خشتہ جوڑ کرے فی احسن تقویم پڑیر خشتہ شکل صورت کے پیدا کرے کہ اللہ در نخر جوڑو نو سلی کولی شو کہ خنزیر در نہ جوڑو کسپے در نہ جوڑو نو سب دی ویلو نو تاس ویلی شو نو دے مور پلار ہے سم نشو کے لے سلی کولی نشو خلقك فسواك تے پیدا کرلے نو یواز پیدا کولنا ستا وجود ستا تمام اندامونے پیو خاص مناسبت بانے جوڑ کرل دا ہر اندام طول و عرض او دا غی طاقت و خاصیت پا مناسبت بانے جوڑ کرلے فعدلکا ستا وجود پیو خاص اعتدال بانے جوڑ کرلے دا نور و زناوروں نے پا فرق جوڑ کرے دے مزاج در لخکل در کرے دے
فعدلك في اي صورة ما شاء ركبك فكم يو شكلك چ الله اغسل ركبك نتي مركب لتي جوڑ کرلے انسانان سمرا چری دا ٹولو ہے اتی یو شانتی رے خو سرد دی پا کروڑنو پا دمنو پا اربنو خلق دی دا ارچا شکل لبل نب فرق دی کروڑنو اربنو پا دمنو خلق دا دید یو شکل لبل سر نمیلاوی گی کدا ٹولو یو شانتی جوڑ کرنو بیا با دی فرق نشکولی د خپل او د پردي باندې فرق نه کېده. نو الله وی دا دومره کمالات ما درته ښکاره کړل نو دینه رسته بیا ولې دوکه کېږي؟ ما غرک بربک الکریم څه شي دې دوکه کړلې؟ په خپل رب باندې چې غرب کریم دی مه غافله کېږه. رب صفت یې دلته راوړ او کریم یې ورسره ذکر کړ. اشارہ پکے دیتے چے انسان دوکہ کے گا ماں دا دوکہ کے دو سبب دے دا اللہ کرم دے کہ پخپل کرم ستا پا ہر گناہ بانے فوراں سزا نہ درکئی دا دا اللہ کرم دے کے گناہ ہونا خو رزق کے در لکمے نہ دے روستے پا ہر گناہ دے نیسی نا نو پا دے لطف کرم دا اللہ دوکہ شلے حال دار کی پدے باندھ نورم تابدار شاہ اللہ رحم کئی تکے گناہ ہونا او پکٹول گناہ ہونا دے فوراً نیسینا نو پدے دو کشلے نو چی دینی سینا نو دیتا ہو گورا چی قہار و جبار دے کلا بل تکذبون بالدین دا دوکا کے دو ہرگز بلا وجہ نشترے کلا ہرگز دا دوکا کے دو وجہ نشترے بل تو کذبون بالدین بلکہ تاسو نسبت دا دروغو کوے روز جزاتا بالدین دا قیامت رست یوم الدین وی نو دا قیامت درو دی تکذیب کوے وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ بے شک پتاسو مقرر دی حفاظت کو ان کے نگہبان فرشتے وَإِنَّ عَلَيْكُمْ بے شک پتاسو مقرر دی لحافظین حفاظت والا فرشتے کراماً کاتبین کراماً عزت والا دی کاتبین لکن کے فرشتی دی یعلمون ما تفعلون یعلمون دغ فرشتے پوئی گی ما پا اغس تفعلون چی تاسو کم عمل کوئی تو چی ہر سکے نستا پا عمل بانی دا فرشتی پوئی گی کدا اغوی مخ کے و کدا اغوی مخ کے نکے دا فرشتی ہر وقتی دا کرامن کاتبین دا انسان سروی و چکل دا انسان بے پردی کی گی نو اغا وقت دا فرشتی تینا اقواشی مثال پا طور بانی سڑی لام بی غسل کی نو دے وقت کی خودی جامعی لری کی نو دا فرشتی دیر حیانا کی دی اغوی تینا اقواشی او دے غسل خانے تینا نواتا او لام بی جامعی نشتا نو دے دغا دے کے چسا عمل کی نو دے بوی چی فرشتی خو نشتا ہے نو فرس کدھا اوڑی روجہ دا او سڑے غسل خانے تے نہ نوتے زانتا تازہ یخ او بے اچولی دی نہ غسل خانے سبیل ڈکرے پتا کہ دیکھ ہے سو کم نشترے صرف دا یو بندرے اگر فرشتیم تے نہ باہر شیوی دی او دے تن دے اگشتے ہوئے روجہ دے دے کہ اس سو کم نشترے او بس اگر یخ یخ او با پزان چی رالو لگے تیرے کلوی اس کلے غزدن اگر او بے اس کلے روجہ خوئے اوخ وردہ چاہتا پتہ لگی اللہ عرض ہے کی ویلی ہر سنگ حال کی ویلی وہ دے فرشتو خولی دے لینے رے وچہ کلا دے جامعی واچھو لے غسل خانے نرا باہر چھنچے دے تندی تے ہوکا تو پتندی علامہ دا فرشتی پا علامہ پیشو چی دا روجہ خور دے روجہ اوخ وردہ دقا دے کسو کشتنا وہ فرشتی اللہ پوئے کللے یعلمون ما تفعلون پوئی گی دا فرشتے ما پا اغسو تفعلون چی تاسو کم عمل کوئے
چې کوم فعل کوي باغی فرشتے پوئے گی. ان الابرار لفی نعیم, بے شک نیکان بزرگان بندیان لفی نعیم, د جنت پ نعمتونو کی بوی, ہمیشہ د جنت پ نعمتونو کی پراحت و پ آرام کی بوی. د وطلو حیث امکان نشته چې د جنت نہ بند اوزی. ان الفجار لفی جحیم, او بے شکا فاجران گنانگار بندیان لفی جحیم, دیو پا دوزخ کیوی, یسلونہا یوم الدین, داخلی کی بدوی دوزخ کا یوم الدین, دا قیامت پرز باندے, دا انصاف پرز باندے بدوی دوزخ کا داخلی کی. وما هم عنہا بغائبین, نبوی دوی دا دوزخ نا غائب کی دن کی, تختی دن کی, جدا کی دن کی بنوی, دا دوزخ بچرم وطی نشی. لیکن بندہ دوزخ تا دا کفر پا حالت کی ننوت دی. وما هم بخارجین من النار, نبوی دوی دا دوزخ نوتن کی, نو ہمیشہ ہمیشہ بپکیوی. وما هم عنها بغائبین, نبوی دوی دا دوزخ نا غائب کی دن کی. وما ادراک ما یوم الدین, تا تصفت لگی, وما ادراک تا تصفت لگی, ما یوم الدین, چروز دا جزا سشی دیو سنگلا. ہم ما ادراک, بیا تا تپت لگی نا, ما یوم الدین, چروز جزا دا قیامت روز, دا انصاف روز سنگلا. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا, پکم رز باندے لا تملکو, چی اختیار من بنوی, واکدار بنوی, نفسن یو نفس لنفسن دبل نفس پارا, شیئا دسیشی, پدغ رز باندے تمام رشتے دوستان تعلقات و خپلوالے بکٹ شی, اشنائی بختم شی, ہر بند پا نفسی نفسی گویا دے, سوک دا چا سفارش کولی نشی. ہاں چکم اللہ اغواڑی, اللہ بد سفارش اختیار ورکی, نو پخپل اختیار سوک دا چا سفارش کولی نشی, چا تا نفر سولی نشی, چا نا تکلیف کم ولی نشی. البتہ چکل اللہ اغواڑی نیکانو تا دا سفارش اختیار بورکی, دا گنانگار مسلمان دا پارا با سفارش کئی, دیادہ سفارش بقبلی گی. والامر یومئذ للہ, حکم پدغ روز باندے خاص اللہ دا پارا بوی. پا دنیا کے دا بادشاہ حکم پا قوم چلی گی, دا مور پلار حکم پا اولاد چلی گی, دا آقا و دا مولا حکم پا غلام و پا نوکر چلی گی. دا حکمون پا دا غیر روز باندے با ختم شی, دا چا حکم پا چا باندے با چلی گی نا, صرف دا یو اللہ حکمون با چلی گی. ظاہراً و باطناً حکم با دا اللہ چلی گی, دا بل چانا. والامر یوم اذن للہ, حکم با دا یو اللہ پا دا غیر روز باندے چلی گی. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار, وأدخلنا الجنة مع الأبرار, يا عزيز يا غفار, برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون, وَإِذَا كَالُوهُمْ أَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ.
الا يظن اولئك انهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين صدق الله العظيم سورة المطففين مكية وهي 36 آية سورة المطففين مكي سورة شپاق ديرش آياتنا دي عبد الله ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہی چی سورۃ المطففین مکی سورت تھی عام قرآن شریف نو کے دیتے لکھ لیجیے دا مکی سورت تھی عبد اللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ما وہی چی دا مدنی سورت تھی بدے کے آتا آیا تنا مکی دی اور نور مدنی دی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر روایت باندھی دی کہ پیغمبر علیہ السلام مدینہ منورہ تا تشریف راوڑو وے قتل چی دا مدینہ منورہ عام خلق پا عام و معاملاتو کے پا ناپ تول کے کمی کئی دیو عادت جوڑ شروع دا آیاتنا اللہ پاک نازل کرل پا مدینہ منورہ کی دا لنبنی سورتو چے نازل شوئے دا مدینہ منورہ دا خلقنا دا عادت اللہ دا سے اوستو کہ در اس پورے حصوں کم پناب تول کی کمی نکی دا غدا ار علاقی خلقی وچے پا مدینہ منورہ کی اسی گی ناغوی اس کمی نکی دا عادت تے اللہ اوستو بلکہ اگوی تے سودا چالا ورکی نو ڈیرا ورکی کہ کپڑا ورکی نو زیادہ وی کبل سوی نو زیادہ ورکی اوی دا بخشش تی نو دا عدد دلغی خلقنا اللہ پاک کس دے متوففین چاہتا ہوئی پناپ تول کے کمے کول والا او کم کف چداد کمے کئی ناغتا متوفف ہوئی او دا کمے کول حرام دی قرآن و حدیث کے پناپ تول کے کمی کولی تا حرام ویلی شیلی عام طور باندے معاملات لین دین چکی گی نو ناپ یا تول باندے کی گی ناپ یا تول نو دے دو طریقوں باندے لین دین دے نو حقدار تا حق ادا کولی یا نہ ادا کول پناپ تول باندے معلومی گی چہ دا چا حق دے ناغتا پورا حق ورکول پکار دی او کمی کول پکی حرام نو دا حق چہ دن یوازی ناپ تول سر نرے بلکہ ہر یو سیز کی حق پورا ورکول یا نہ ورکول معلومول پکار دی کم شی چې د شمیر وی ناغه کې خو ناپ تول نه دل تشمیر وی نو پاره کم کمی کول حرام موتا امام مالک
کہ یہ روایت تھی عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سڑی اولی دو کہ پمانزے کی رکو سجدہ پورا نکولا تادی کولا کہ منزے ختم کر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وطوین لقد توففتا تادا اللہ پا حق کے تطفیفوں کو کمی دیوں کو نو دا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے قول نمعلومی گی ناپ تول کی آواز کمے نا ہر یوشی کے کمے کول حرام نا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ لکھی لکل شیء وفاء و تصفیف ہر یوشی کے پورا والمشتا اور کمیم پکشتا گور مانزکم کمے را گدا ناپ تول کی کمی پشانت دام حرام او دس چکے نو پدی کم کمی و زیادہ اشتا او دس چاردان کے ڈیرا تاجی میں کہ باز اندام اچ او بازی لو تو دس میں کو مجھ میں اوشو دارنگ نور حقوق اللہ اور حقوق العباد پدے کے کمے کول دا تطفیف او جرم دے حقوق العباد کے چکم مقرر حق دے دا چا او غد ورنک ندار تطفیف او کو ملازم دے راوستا یو نوکر دے راوستا او غطر یو ڈیوٹی ورکڑے استاو دا اگر جوڑ شیو چی دونا پیسے بدل کو مالا با دونا کار کے او دے اگر امرا کار انکی نو دی سڑی پر اقبل ملازمت کر دے بل بند حق او کمی او کو دا ڈیوٹے پا ٹیم کے بل سکول دام ناپ تول کے کمی گوندے دام تطفیف لے دین اکثر خلق غافل کہ دا ڈیوٹے پٹیم کے اوڑی روڑی اوڑی روڑی کار نہ کر یا دا ڈیوٹے پٹیم کی خپل ذاتی کار کئی کمی محکمے سرے کمی او سڑی سرے لاغ کار دے پدے پرے تو خپل ذاتی کار کے ندا ہم تطفیق عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرمائی کہ پیغمبر علیہ السلام فرمائی فی خمس بخمس پنز گناہنا داغی پنز سزاگانی دی نمبر ایک کم بندہ چی وعدہ ماتی اللہ پاغ دشمن مسلط کے او غالبی کی پہ چی وعدہ کئی او وعدہ ماتی نو دا وعدے ماتولو پا بدل با پی دشمن مسلط شی غالب بی بی دویم کہ دا اللہ قانون پریدی او پا نور قانونونو باندے فیصلے کئی نو پا دی کے با فقیری با پاکی عامشی مسکنان بشی کہ دا اللہ قانون پریگ دی او دا غیر اللہ پا قانون فیصلے کئی نو دا خلق با فقیران شی نمبر تین پا کم قوم کے چے بے حیائی او زنا عامشی اللہ با پی طاعون او دا سنور وبائی مرزون راولی نمبر چار کم خلق چے پا ناپ تول کے کمے کئی اللہ با پی قات راولی قات با پی رازی اور نمبر پانچ چے کم خلق زکاة نور کئی اللہ و پہ بارانی نہ منی کی باران بنی کی او بل روایت کی لی پیغمبر علیہ السلام فرمائے کم قوم کے چمال غنیمت غلا عام نشی اللہ اب دبی پزرن کے دا دشمن روب او حیبت واچی کم قوم کے چد خوری زیات شی پاغی کی بمڑی دیر کی گی کم قوم کے چناب تول کے کمی کی گی اللہ بدبی رزق کٹ کی قطع دے گی اور کم خلق تیرا حق خلاف فیصلے کی پاگے کے با قتل و قتال خون ریزی با پکی عام شی اور کم خلق تیرا معاہدوں کے غداری کی اللہ با پاگوی دشمن مسلط کی ناب تول کے چکمے کی رزق بے کٹ شی
نو دا رزق کٹ کے دل سو مطلب بالکل دا رزق نہ محروم شی نو دام کٹ شو، یا رزق خو موجود دے خو خوڑی ہے نشی، رزق موجود دے نیش خوڑے نو دام رزق کٹ شو استعمال ہو لینے سے، نہ کدی بیماروں کے گورا نہ ارسشتا کوئی پرہیز دینو دے او سڑی درے شوگر ملز چلے دل دے چینو کارخانے درے چلے دے ہو یو دانہ چینی پکیا گا نشو خوڑے پلے دے چینو درے کارخانے ہو آگا چا تزان تا یو قاشق چینی استعمال کی نشو راوستے نہ ارسو دیر زیاد تی پوری دنیا نے تیاری خو پلے نشی خوڑے دان دے رہے کٹ شو دارنگ دا قات صورت دام کی ریشی کہ اشیاء ضرورت بن نہ ملاوے گی دام قات تے، اور دام کی ریشی کہ اشیاء ضرورت خوب موجود وی خو گران بتمرے چستہ وسن کی گی نو بس گورا وتا قات تے، اور حدیث کے دا فقر مسلط کے دل چراغ لیری دے مطلب دا نہیں کہ پیسے بنوی یا دا ضرورت سیزو نہ بنوی، اور دا فقر اصلی مطلب دا رے جدا بندہ با محتاج وی دے با حاجت من وی، اس خیالوں کا ہر بندہ پا کاروبار کے اور تمام ضروریات زندگی کے دبل محتاج دے او کن دے، موجودہ زمانہ کے کہ اسی کے پخپل کور کے اوم دا تگران دا کہ چا تزیر آدین و پابندیاں نیری دا قانون زیب زیبا دا قانون خیال ساتے ستا پا نوڑے باندے پابندی، ستا پا خبرو باندے پابندی، خپل مال در سر موجود دے قانونی مشکلات پا کدوم ری چی ساغشتے پی نشے چی چر تتل غواری نشت لے پا سفر کے آزاد نے پا اغشتوں کے آزاد نے دا تمرا پابندیاں نے دفتر لوزے دا افسر بمینت کے دا چپڑاسی بمینت کے زندگی تیرول گران دا ٹولا محتاجی دا، او دے محتاجی تا فقیری ہوئی نہ کم خلق کہ دا اللہ دا قانون خلاف ورزی کئی اور پبل قانون بعد فیصلے کئی اللہ بے محتاج کی، موجودہ دنیا کے گورا ٹول مسلمانان جدا اللہ قانون پرے خیرے ہر زے کے محتاج، ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس، ویل ہلاکت تباہی و بربادی للمطففین دا کم ورکو انکو دا پارا، اللذین اذا اکتالو اغا خلق پا کم وقت چن آپ طول کی علی الناس خلقو تا یستوفون دا خلقو نا اخلی نا یستوفون پورا اخلی، و اذا کالوهم او وزنوهم یخسرون چکل خلقو تا ناپ طول کی پیمانا بانے ورکو ورکو یا پا وزن ورکو نا یخسرون نا خلقو لکم ورکو جدا بل نہ اخلی نو پورا اخلی او چے بل ورکی نو کم ورکی، نو بل چے دا بل نہ اخلی پورا اخلی دا سے گناہ خو نرا، او دا بل چے کم ورکی دا گناہ دا، نو دے ورسر یو دے کچے شم دوم رہے چے دا بل نہ اخلی نو پورا لیلتا لیچے تا کم وانا غشتل وچے بل ورکے ناغا کم ورکے کچے تا بل لدے دا زان لدے اغشتل وغا دے کم اغشتیو نزا خیر دے دا سر پا سر چو دا بل نم کم اخلی نو که بل لدے کم ورکے نزا خیر دے خونا دا بل نہ پورا اخلی وچے بل ورکے نو کم کے نو دیر مضمت بیان کردی
الا یظن آیا دی خیال نہ کئی الا یظن اولائک آیا دغ خلق خیال نہ کئی انہم مبعوثون چی دی بد قبر نہ پور تک ولی شی دی دا خیال نہ کئی چی یوزل بد قبر نہ پاسی خدای تب مخامخ کی گی انہم مبعوثون چی بے شک دی بد قبر نہ پور تک ولی شی لیوم عظیم فاغر اس کی چغ دیر لو یدا دیر لو یہ ہیبت نا کر وزدا تمام مخلوق دے حقوق او دے فرائض حساب کتاب بکی گی نہ کچر دا خیال دے چاوی جے زب خدا تے پیش کے گم نہ دب ناپ تول کے کمی نو کرے یوم یقوم الناس لرب العالمین فکم رز باندے یقوم الناس چی دا خلق با ادریگی لرب العالمین اگر پروردگار تا چی دا تمام مخلوقات پروردگار دے کلا ان کتاب الابرار لفی سجین کلا ہرگز دا گمان نہ دے پکار دا قیامت روز بن ناراضی دا گمان مکوا روز دا قیامت خام خارات دن کی دا نیک او دا بد نتیجہ بدا گدے کے خکارا شی کلا ہرگز دا سند ان کتاب الفجار لفی سجین بے شک عمل نامے دا فاجران فجار فاجران بد کردارا ان کتاب الابرار لفی سجین بے شکا ہم نامے دا کافرانو بد کردار خلقو لفی سجین دا با پسجین مقام کیوی وما ادراک ما سجین دا تصفت لگی چی دا سجین سشے دے کتاب مرقوم دا یو دفتر دے لکل شوے دے سجین دے او دفتر نم دے جی پا اغز ہے کہ دا ہر دوزخی نم درج دے کرامن کاتبین دا ہر بند سرری نو دا دی بندیانو دا مثل چی تیار شی رجسٹر برابر شی نو دا رجسٹر پا دی سجین مقام کی کی خودی شی زان لزان لدفتر دا ہر چاہ اور پہاری او باندے دا دوزخی نم او علامہ اولی کلی شی کہ دا لیدو سر فوراً معلومے گی کہ دا فلانے دوزخی او دا دا عمل نامہ دا بعض روایاتوں نا معلومے گی کہ دا کافران روحونہم بدغ سجین مقام کے پراتے ہوئے پس دمر گا روح دا کافر سجین تلاشی اور روایاتنا معلومی کی چی دا سجین مقام دا دا اوہ مزمک لان دے لے سجین دا اوہ مزمک لان دے کلا ان کتاب الفجار لفی سجین بے شکا عمل نامے دا فاجرانو لفی سجین دا پس جین مقام کی دی یو تنگ و تاریک مقام دا کافران روحنا وغیرہ دا و پدغ دے کی دا اوم اسم کلان دے او دا دے مقابلہ کی علیین او دا اوم اسمان نبرا او دا عرش دلان دے دے کتاب مرقوم ویل یومئذ للمکذبین کتاب مرقوم یو کتاب دے مرقوم پا معنی دا مختوم دے مختوم من مہر لگے دلے دے کتاب مرقوم مہر لگے دلے دے پدے باندے دا دا سجین تفسیر ندے کتاب الفجار مخ کے ذکر شوید دا غیر پاردہ تفسیر دیکھ
نو دا بدکار و خلق و عمل نامی چیزی نو پاغی بانے با مہر لگی دلی و محفوظ بھی او پاغی کے کمی بیشے با نرازی محفوظ زیبان لے سجین کے پراتلی روح لب عمر سرائی کتاب مرقوم دا عمل نامی دا فاجرانو کتاب مرقوم پدے بانے مہر لگے دلی دے مہر چیو لگی گی نو دے نفس کمی زیادے دا پکے نرازی ڈاک خانے تچی او خطیوں سے ڈاک خانے والے پہ مہر نی لگولے چھے مہر نی لگولے نویلے چھے چھے دا خطرہ کا او دیکھ یو جملہ بللی کما یا یو جملہ تنکٹ کوما مہر لگے دو نمک خطا تے اختیار دے چھے کمی زیادے پکیو کی وہ چھے کلے ڈاک خانے مہر او لگے دو نو تا لی کلے دو تے لے گے اور قانوناً تا تے اجازت نہیں چھے بیا تدا کولو کی بیا چی رچا نم پی لکلے دے آغتا با ارسی نابے کلاوی نو چی مہر او لگے دا پابندی او لگے دا کمی زیادے با پک نوی نو عمل ناما پس دا مرگا چی سی جین تا رسی دلے دا نو کتاب مرقوم پا دے مہر لگے دلے دے او سا دے عمل نامے نا نس اوزی او نا پک نور سا داخلی گی خاتم النبیین پیغمبر علیہ السلام خاتم النبیین دا نبیان و آخری مہر او لگے دا نا چھے کم پیغمبران خدای مقرر کری ناغی نسوک خارجی گی نا چھے یو تنہ کٹ کا یو تنہ کٹ کی گی اور رسو پاکی بل داخلی گی نا چھے دا فلانیم پاکی پیغمبر کا بس چھے سمرہ پیغمبران لی بس دقا دی مہر پہ او لگے دا کتاب مرقوم دا عمل نامے مرقوم مہر لگے دلی دی پی ویل یوم اذن للمکذبین ہلاکت پدغ روز باندے للمکذبین دا تکذیب کون کو دا پارا الذین یکذبون بیوم الدین اغا تکذیب کون کے خلق مکذبین سوک الذين اغى خلق يكذبون نسبت دروغ وكي بيوم الدين روز جزاتا ده قيامت روز تدروغ جنوي وما يكذب به الا كل معتد اثيم وما يكذب به نسبت دروغ نكي قيامت روز تا الا كل معتد مگر هر اغا کسو کہ عد حد نہ تجاوز کو ان کے لیے اثیم گناہگار دے اذا تطلع علیہ آیاتنا چکل پدبان اولستیشی آیاتنا زمن قال اساطیر الاولین ندی وی چدا خو پخوانی نقل ندی پخوانی قسی دی قرآن دا نصیحت خبری ادی وی دا پخوان زڑی قسی را روانی دی افسانی دی او دیرا تنقل کی کلا بل قرآن علا قلوبهم دا قرآن پا آیاتونو کی حیث قسم شک شبہ نشتا دے پا کہ اسے با شک کی و شک شبہ پا کی نشتا رے بل رعان علا قلوبهم بلکہ زنگ لگے دلی دلی دوی پزلنو باندے ما کانو یک سیبون پا اغسو چی دوی کم کسب کرے رے رعان زنگ لگے دلی دلی پدے زلون باندے دا گناہ زنگ لگے دلی دلی سنگ چے پا اس پا نواندے زنگ او لگے گی نو بیا دا گا اس پا نسوق پس خوری شی نو دا گناہونو پا وجہ باندے پزل چے زنگ او لگے دل دا تقوی اغا صلاحیت پا کے ختم شو بیا دا نیک او دا بد فرق نشی کولی حدیث مبارک کیری چے کل یو مومن بندہ گناہ او کی پزلے یو طور داغ او لگے گی کتوبے اوستلو خپیمان شو خپل عملے درست کر نو دغا طور داغ بلیری شی زلب خپل اصلی حالت تراشی روخان بشی او کتوبے او نوستلو نو دے با پا گناہونو کی زیاد مخکی کی گی بیا ہری گناہ سا با یو یو داغ لگے گی تردے چھ طور زلبے تک طور شی ہم دغن تعبیر کی کلا بل ران علی قلوبهم
حق او باطل کے فرق اس نشی کولی پزڑوں باندې زنگ لگے دے لے او دوی د خپل رب د دیدارنا پا پردہ کیوی کلا انہم عن ربهم یوم اذل محجوبون انہم بے شک دی عن ربهم د خپل پروردگارنا یوم اذن پا دغی روز باندے لمحجوبون پا پردہ کی بوی دا قیامت پر باندے کافران بد کردار خلق د خپل رب د ملاقات نبا محروم وی پا پردہ کی بوی دا د سزا دا چې د رب دیدار بنه کوي وی دی په دنیا کې حق پہ جندل نه لري خپل رب پہ جندل نه لري نو د رب د ملاقات قابل نه لري دا دی سزا شولا امام مالک رحمت اللہ علیہ امام شافی رحمت اللہ علیہ وی آیات نہ معلومی گی چھے مومنان و تبا دا اللہ دیدار میں لائی گی ہر مومن تبا دا اللہ دیدار ملاوی دا ہر انسان پزڑ کے دا اللہ محبت شتا او دے پا محبت باندے مجبور دے وجنہ دا دنیا دا عام کافران مشرکان ہر سمر شرک و کفر کی چی مبتلاوی دا اللہ دا ذات و دا صفات و پبارکی باطل عقیدے وی خوب یاوم دا اللہ عظمت او محبت دا دی کافر و پذر کی ہمشتا خود اخپل عقیدے مطابق دی دا اللہ دا رضا دا پارا عبادتو نکی و دے کافرو تا لار ندا معلوما لار تے خطا دا نزکا اندو سترے خدا ناراض کنی اندو کوشش کئی جزا خدا رضا کم عبادت کئی کوئی اندو سترے خدا ناراض دا عبادت لارے خطا کرے دا او مسلمان تا اللہ دا عبادت او دا اللہ دا محبت لار صحیح خولے دا نو دے با پکی کامیابی دا اندوان دین دا شپے عبادتو نکی نمپس پکار جی مسلمانان تو دیر زیادہ عبادتو یو بزرگ دا شپے دا سے روان دے عبادت لجی جماعت تا نیوزے کے ہو ہو آواز راتا کمزین آواز را دی یو کوی پا کوی کی اندو لان دے ناس دے دشپے آغا اللہ یا دی پا کوی کی عبادت کی در آغا طریقہ را آغا دا زمیدار چی دی ندوی دے پا اوڑی کی پتی تا چیزی ندو دشپے لان چوی در روز سندا گرمی کی کار نشی چولے پتی تا خورا دن نکی یا بلسا ندیم دے پیشمنی کی روانی یو نوجوان الگ پسندا سور دی پٹی تزی پغوا کے لا سے خدے لو بوئی وے خال میں دا کونڈے پمخ اولی پیغلے لخائی تے دا دیر کی گدی خالو نا دا دے الگ لو بوئی لا دا بزرگ چے نو دے تہجد لا روان دے دش پی جمعات کے با تہجد کئی مالک خفار خیال چے لو بوئی لے خدا بزرگ تے اس کا مطلب اخلی بزرگ وہی چی دا اندو پا دے کوئی کی لگیا دے او دے اللہ یادی ندا خود کنڈے پا مثال لے او کافر دے مسلمان دا پیغلے پا مثال لے چی اندو خود یادی نو مسلمان تے یو شل زل یاد کا چی اندو یو زل یادی نو تے شل زل یاد کا دا گا دا کنڈے او دا پیغلے اگا مثال ناغ خپل مطلب واقشتا کہ لو بای نوم خمت لبتے والا نو نیکان خلق دا دینم خمت لب اخلی او بدان و خلق و تخکل ناتو اینا ہوئی تے بلسا مطلب ہوا جی قرآن آیات رتو اینا بل بلسا تیوار جی دا ارچہ ذہن خلیل دا ارچہ ذہن خطی دا کافر چی دی دا اللہ محبت کئی
خدا محبت لار تے نہ خطار نہ کامیاب نہیں منزل مقصود ترشی گنا نہ تھا وجہ چلا کافر فضل کے محبت شوق پروت تے دا دیدار شوق پکشتا نو ذکر خدای وی چی لار دی خطا کرده دا نو دیدار ندر کن محجوب بای کافرم شوق که چی دا اللہ اوینم خو لار خطا دا نو دا زیارت اغا شوق با پورنشی صدا ورلور کیگی یوم اذل محجوبون دیو پا حجاب کیوی انهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون بشك دي دا كافر دخل ربنا يومئذ فدغ رضبان دي لمحجوبون فحجابه ففردك بوي ثم انهم لصال الجحيم دا بشك دي بداخلي دي اورتو جهنم تا ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون جاب ويلكيجي يقال ويلكيجي بهذا الذي دا أغصبي كنتم به تكذبون جتاسبو ورطا نسبت دا دروغكو دا غدوزخ دي جتابو دبكي شبكي وقب شب دي دوزخ نشد دا غدوزخ دي قصي بورا سبحان ربك رب العزة عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نظرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عين يشرب بها المقربون صدق الله العظيم سورة المطففين دير شمس فارا اتلسم نمبر آيات مخ کے آياتن کی دا مجرمانو حال او پدوزخ کے داغوی عذابونا ذکر شو اس ورپسے دا مومنانو حال اللہ پاک ذکر کی نا مومنان ابرار بھی نیکان بھی نہ ددوی مقام بکمزے کی وی نہ دا بعلیین مقام کی وی او علیین دوم اسمان نہ پورتا دا عرش دلان دے یو مقام دے علیین وچت مقام دے سجین خکفری دا ومز مکلان دے اور علیین دا اچت دے پدک دے کہ دا مومنانو روحنا
او دا مومنان عمل نامی پرتیوی کتاب مرقوم دا کتاب مرقوم دا دا مومنان دا عمل نامو بیان دے کتاب دا سوی مرقوم چی پاگے مہر لگے دے لے علیین کتاب مرقوم ندے دا کتاب الابرار دا نیکان و خلق و عمل نامی کتاب مرقوم دی او دا غزیت خاص مقرب فرشتی ورزی دا نیکان و عمل نامی گوری نگرانی کی حفاظت کی مطلب دا چھے دا نیکان و خلق و علم النامے دا مقرب فرشتو پا نگرانے کی وی نو دا خاص فرشتے دا مومنان و دا عمل نامو نگرانی کی دے مقام بارکے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کی پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ دا شہیدان و روحنا دا اللہ پا نزبان نے دا شنو مرغو پا ججورو کیوی ارواحهم فی حواسل طیور خضر دا شنو مرغو پا ججورو کیوی او پا جنت کے سریگی تسرح فی الجنتے جنت کے سری کی یوزے بل دے تو چکر لگئی د جنت باغونو کے د جنت نہرونو کے چکر لگئی او بیا دا عرش د لاندے فانوس پاگ فانوسنو کے واپس راشو آرام کئی دا عرش د لاندے فانوسن دی او پاگے کے بیا آرام کئی نو معلومی گی چہ دا شہیدان و روحنا تحت العرش او دا جنت سیل کئی سورۃ یاسین کے اللہ فرمائے قیل ادخل الجنہ حبیب نجار کی سورۃ یاسین کے ذکر دے اگر کافران و شہید کو نہ مرگ نہ پس فوراً وتے قیل ادخل الجنہ زجنت تداخل شاہ بعض روایات و حدیث نہ دا مومن روح پا جنت کے معلومے گی نہ خلاصہ دا کہ جائے قرار دا روحنو دا پا اوم اسمان بانے دا عرش دلان لے او ادق جنت تے نو دا روحنو دا جنت سیر کئی چکر لگئی اختیار ورکلی شوئے دے او دیدے کہ دا حال مقربین راغلے لے ان کتاب الابرار لفی علیین نو حقیقت دارے کہ جائے قرار دا تمام مومنان و دا روحن اندغا جنت حدیث مبارک کے راضی دا مومن روح دا مرغے پا شکل کے پا جنت کے پونوں کے معلق ہوئی انما نسمت المؤمن طائر یعلق فی شجر الجنہ روح دا مومن دا مرغے پا شکل دا جنت پونوں کے اویزان ہوئی حتى ترجع الى جسده يوم القيامه الى قيامت فرز باندي بدن سر بیا ملوش نو یو بهترین مقام دی چې د دنیا ستر استومان روحونه دغه مقام تلار شنی لا فقلار شي خوشالي ورته حاصل شي وی روح د مؤمن تل علیین په منارو ویناست تلے دا دنیاوی دا جنت دار الامان دا نو دا غیر امن مقام تلات شو پا غزے کے خوش آلے کاللہ ہرگز دا سندا دا جنتیانو دو زخیانو مقام بیو نوی دا کافرانو دا مومنانو نتیجہ بیو نوی کاللہ ہرگز دا سندا ان کتاب الابرارے
بشك عملنا ميدان كانوا خلق لفي عليين فعليين مقام كبوي وما أدراك ما عليون تات صفت لقيت عليون سشيري كتاب مرقوم دايو دفتر دي مرقوم مهر پہ لگے دلے دے عمل نامے دا نیکانو چری پدے مہر لگے دلے دے اشہدہ المقربون حاضری کئی دیتا المقربون خاص مقرب فرشتے ان الابرار لفی نعیم بے شک نیکان بندیان لفی نعیم دا جنت پا نعمتنو پا آرام کے بوی على الارائك ينظرون فتختن بعد بناس ينظرون يوم التبكة الكي على الارائك فتختن بعد بوي شاهان دي فتختن بعد ناس دي ينظرون يوم التغوري يوم التبنغوري خو ينظرون الى الله الله تبنغوري ده الله دي دار بمورت ملاويگي تعرف في وجوههم نظرة النعيم تبا في جنده دي پده مخونو كي ترو تازگي ده نعمتنو ده آرام تعرفو تبا في جنده في وجوههم ده دي پده چهرو كي پده مخونو كي يورو نقو ترو تازگي بپاغي كيويني هر يو کتن كتبل جنتي تغوري نفويگي بچه ده دير خوشحال لي لأن عمتون علامه فتحره بعد معلومه گی کلا چه سره غمجن وینا ده تندین معلومه گی چنن غمجن ده او کلا چه خوشحاله نو تندیه روخانه نو معلومه گی چه دینن خوشحاله یسقون من رحیق مختوم یسقون سکولیشی پدویبانه من رحیق مختوم ده خالص شرابنا مختوم چه مهر پی لگه دلیلی فجنت کے دا شراب و نہر و ندی دا ہر مومن پکور کے ووی خدا پکی او ناشنا قسم شراب بھی چی دا پا نہر نو کی ندی دا پا بوتل کی وی دا بوتل دا پاس مہر لگی دلی وی اگا مہر بیم دا مشکو جوڑوی مشکو نبا جوڑوی لکہ دنیا کے چی مہر لگی گی نو پا لاکو بانی لگی لاکو لگی او پا غیبانی بیا مہر لگی گی نو پا جنت کے چی کم مہر لگی گی نو دا با دا مشکو خطوی پا غیب لگی دلی وی وفي ذلك فليتنافس المتنافسون بس ام قدين نعمتن وكي فليتنافس المتنافسون رغبتك وكي من دي وكي المتنافسون رغبت كونك ده دنيا فنا پاک شراب وكي لس حكمنا نكي ده دنيا نجس شراب بي پلتتي سرخوگي پرازي لیونتو پرازي اور مور ورسرا نفسی پی جنبے دا جنت اغا پاکی زخ کل شراب ومزاجہو من تسنیم دا دے گڑن چی دنو دا با دا تسنیم نوی تسنیم دا سنم ندیو سنم اوچت والی توی دا دے جنت پا شرابونو کدھ ٹولنا اوچت شراب دی تسنیم اوچت اعلا وَمِزَاجُهُ غَدُنْدَ دِي چِرِي مِن تَسْنِيمٍ دَا بَدَ تَسْنِيم نَوِي تَسْنِيم سَشَدِي عَيْنَي يَشْرَبُ بِهَا الْمُقَرَّبُونَ دَا يَوَچِنَ دَا يَشْرَبُ بِهَا الْمُقَرَّبُونَ جس قلب کی پدیبان خاص مقرب بندیان دا اللہ خاص دا اللہ نیکان بندیان بدا دے شرابون خالص شسکل کئی او دے نورو لبدا دے نلگ لگ پکی گڑی گی نورو مومنانو تا عامو تا عام شراب ورکی خود دے نبلگ شانتے ون مزید پارا پکی ورگڑ کریشی کمچہ مقرب دی ناغی لب خالص ورکولی شی وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون ان پدی نعمتنو کے رغبت دیو کی منہ دیو کی المتنافسون رغبت او بنکون کی ومزاجو من تسنیم گڑن دلے شراب چلے من تسنیم
دا بدا تسنیم نوی تسنیم سشید عین یو چند یشربو بها سکل بکی پدی چنبان المقربون خاص نزدی بندیان دا اللہ ان الذین اجرمو بے شک اغا خلق چھ جرم اکڑی دے گناہگار دی شرک و کفر اکڑی دے ان الذین اجرمو بے شک اغا خلق چھ مجرمان دی کانو من الذین آمنو یضحکون دوی پا دنیا کی اونچے مومنانو پورے بے خندہ کولا کانو دوی پا دنیا کی من الذین دا اغی خلقنا آمنو چھ ایمان روڑے دے آغی خلق کو پوری یضحکون خندہ بے کولا پا دنیا کی چھ بے مومن لیدنوی بیدا بے وقوف دے دے صرف پا خیال خیال کی جنت تروان دے دنیا مزے تی نلال لے دا خیالی جنت پا تم ابان دے دنیا خکل مزے پریخ وے ان اللذین اجرمو بے شک آغا خلق چھ مجرمان گناندار بی کانو من اللذین آمنو دی با پا آغی خلق کو پوری چھ مومنان دی یضحکون خندہ بے کولا وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ ہر کلچ بدوی پدوی باندے تیرے دل میں يَتَغَامَزُونَ یو بلتر استرگے والے او گورا دے بے عقلتا دے بے وقوفتا او گورا دا قرض جنت پا وجبانے نقد دنیا پریخے دا سا بے وقوف دے دے بے مومن پس دا خبری اکرمی وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ چکل بدوی دا دی خواہ کے تیرے دل نو یتغامزون نو دے کافر وہ پس استرگے وہلے یتغامزون دسترگو اشارے بے کولے استرگے بے والا گورا دے لے والی تا دا خیالی جنت دا پارا بے روان دے دا سون خوار دے شراب نسکی کل جامعی ناغن لی جنت وزی پلار بلے لارشی نشت لے زان نبیس برگ جوڑ کرے دے زان نے غوث جوڑ کرے رکھ قطب جوڑ کرے جنت گٹی نشی گٹے لے دا خندہ دے وطور جوڑو لے وَإِذَا مَرُّو بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ چکل بدوی پا دوی بانے تیرے دل نے یو بلتا وے قتل نستر کے بے وحلے وَإِذَا انقلبوا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ انقلبوا فَكِهِينَ اب بے خندہ کولا وَإِذَا انقلبوا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ چکل بدوی خفلو کورنو تلالل لا کافران بخفلو کورنو تلالل انقلبوا فَكِهِينَ واپس بشکفل کورنو تا خبر جوڑو ان کے مومنانو پوری تا مومنانو پوری بے خبر دزان جوڑو لیں وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا إِنَّ هَا أُولَاءِ لَضَالُّونَ کلا چکے کافر با اولی دل مومنانو لرا وَإِذَا رَأَوْهُمْ قَالُوا نَوَيْلْ بِهِ اِنَّ هَا أُولَاءِ بِشَكَ دَا مُومِنَانِ لَضَالُّونَ بِي گُمْرَاحَانِ بِي اسے دون سختے پزان بانے تیرے دا جنت پتم بانے لا تمر سخت سخت مشقتون برداش کئی دیلے دا عبادت نمی خید دا عبادت بداوی دو دا قسم خبر بے کوئی دا پلار نکا دین پریخ والی دا دی پلار نکا لے ونیو نانا دا لے ولی دی پلار نکا خوی دیرو خیار خلقو خدا لے ولی دی خبر بے کولے وی دا گمراہان دی و اذا رأوهم قالو چکل با دی اولی دل دی مومنانو لرا دی کافرانو با اولی دل مومنانو لرا قالو نو ویل بے انہا اولائی لضالون بے شک دا مومنان چی دی لضالون گمراہان دی وما ارسلوا علیہم حافظین اللہ فرمائی چی دا کافران دا دی مسلمانانو سزی مدار کنے دی دے بے وقف اقبل زان تبا کرے دی اقبل زان تبا کرے دا اقبل زان نگرانی نکی دا بل دا اصلاح فکر کئی دا زان فکر نکی وما ارسلوا علیہم ندیرہ لے گلے شوی دا کافران پا مومنانو باندے حافظین نگہبان فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا بس نن رضی الَّذِينَ آمَنُوا چچا ایمان روڑے لے من الکفار یبحکون پا کافر پوری بخندہ کئی
دا قیامت فرض باندے با مومنان پا کافر و پورے اخان دی پا دنیا کے کافر پا مومن پورے خان دی خوبوئی گی نچے دا قیامت رس شی اور نتیجہ ارچا تا پا خپل لاس کے ورکلی شی نبیہ با مومن او خان دی پا دے کافر پورے چھے کافرہ دنیا کے لئے ما پورے خان دل او زان پورے اخان دی جارا پا جڑا کار نکی على الارائك ينظرون مؤمنان فتختون بان ينظرون قتل بكي ده كافران وبالحالي بويلي هل ثوب الكفار آیا بدل ورکلشو ده كافرو تا ما اغسو كانوا يفعلون جدوی بكم کار کو پا دنیا کے کم گندہ کردار کرے دے آیا داغے بدلے ورتا ملو شلو کنا او ملو شووتا سبحان رب ما یصفون السلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين